تاسو ولې سرکاري لنګر ته ناست یې؟ نه نو ستاسو خو بنګلې دي په دې ښار کې. بیا ووایه یار. تاسو ولې سرکاري لنګر ته ناست یې؟ نه نو ستاسو خو بنګلې دي په دې ښار کې او هر سړی ته خپله خپله معنی اخلي. د یو ټکي 20 معنی دي په دې ښار کې. په دې پورې فوټپات پروت سوالګر ته ګورئ، د ده 200 رشکې دي په دې ښار کې. په دې پورې فوټپات پروت سوالګر ته ګورئ، د ده 200 رشکې دي په دې ښار کې. شعرونه یو 2 پیله در سره بیا ویمه چې وایي چې د ظلم انتها در باندې کېږي او ته چپ یې نو غذا در باندې کېږي. چې د ظلم انتها در باندې کېږي او ته چپ یې نو غذا در باندې کېږي او مازدیګر کې په بلې راښکاره نه شوې، د دې یو دیدن قضا در باندې کېږي او د جنګ نه چې خلاف یې برخورداره لکه سوری د بابا در باندې کېږي. واه یار واه. بل یو غزل دی چې د شعور سترګې ړندې دي په دې ښار کې، د خدای فضل لی مزید دي په دې ښار کې او ما ته 20 ځایه خطرې دي په دې ښار کې، زما 20 ځایه رشتې دي په دې ښار کې او بلا خلک د ابلیس جامو کې ګرځي، بلا خلک پرشتې دي په دې ښار کې او نور څه نه دي ایمانونه مو پې ګوري، چا پرانستي مې کدې دي په دې ښار کې. او تاسو ولې سرکاري لنګر ته ناست یې؟ نه نو ستاسو خو بنګلې دي په دې ښار کې. بیا ووایه یار. تاسو ولې سرکاري لنګر ته ناست یې؟ نه نو ستاسو خو بنګلې دي په دې ښار کې او هر سړی ته خپله خپله معنی اخلي، د یو ټکي 20 معنی دي په دې ښار کې. په دې پورې فوټپات پروت سوالګر ته ګورئ، د ده 200 رشکې دي په دې ښار کې او په دې پورې فوټپات پروت سوالګر ته ګورئ، د ده 200 رشکې دي په دې ښار کې او چې کردار یې د پیسې نه دی اقباله، د هغوی سره پیسې دي په دې ښار کې. دې نه نور نه ښه کېږي یار. وایي چې په څنګ کې مې خارو وه او بادرو وه، په ګډا وه په نخرو وه او بادرو وه، هغې ټول بنګړي د دواړو لیچو مات کړل، خفه شوې په ګجرو وه او بادرو وه. او په دې ښار کې په خبرو پابندي ده، په دې ښار کې په خبرو پابندي وه، مدعا په اشارو وه او بادرو وه. د خپل ورک بچي تصویر ښکلولو، یوه ښځه په زارو وه او بادرو وه. دا بنګله خو داسې نه وه چې دا ښکاري، دروازه پکې د سرو وه او بادرو وه. وایي دلته هر چا خپل نظام جاري کولو، دلته هر چا خپل نظام جاري کولو، خو دا سیمه د زمرو وه او بادرو وه. د نیکه د وطن دا موسم د خوندو، سپینه واوره یې په غرو وه او بادرو وه. او دا خو موږ درپسې پاڅېدو روان شو، ګینې ستا چغه خرو وه او بادرو وه. او نن دې بیا په کم محاذ ورخېجولم، ژبه ستا د ښاپېرو وه او بادرو وه. د روزګار فکر وژلي و اقباله، زندګي مو په سکرو وه او بادرو وه. خپله د ژوند ټوله سودا ورنه کړم، ستا د راتلو نه وړاندې ساه ورنه کړم. او که څوک 4 کونجه دنیا راکوي، زه به پې خپله پښتونخوا ورنه کړم. او ستا د وعدې د انتظار نه لوګې، خو چې یقین له پې سزا ورنه کړم. او یا د ښایست د انتظام خالقه، د ثواب غېږې په ګناه ورنه کړم. او دغه یو سر مې دی خو ستا په نامه، زه به کافر یم چې به دا ورنه کړم. او زړه که په ښکلو پسې چوې نو وچ وه، خو دغې کس له به دې بیا ورنه کړم. او غواړم اقباله چې ژوندی شي پښتون، د مړو سورټو له هوا ورنه کړم. ډېر ښه یار. دا سړی هغسې په دار ولاړ دی، خو په خپل لوز او په اقرار ولاړ دی. د چا تصویر دی په دې پورې دیوال، چې تماشې ته یې ټول ښار ولاړ دی. واه یار دا بیا ووایه. د چا تصویر دی په دې پورې دیوال، چې تماشې ته یې ټول ښار ولاړ دی. او
چې محبت نه دی ناجانه ساتي په سر دی کوم یو څوکیدار ولاړ دی ډېر ښه دی په سر دی کوم یو څوکیدار ولاړ دی وای جانان د مینې په عذابه مخته کړی یم د خپله لاسه یې خرابه مخته کړی یم جانان د مینې په عذابه مخته کړی یم د خپله لاسه یې خرابه مخته کړی یم اوس به د ښار میخانه دې نشي ته چېرته رسي اوس به د ښار میخانه دې نشي ته چېرته رسي تا چې د میو په دریابه مخته کړی یم او د شپې مې کور ته د راتلو هډو تابیانې کېږي د شپې مې کور ته د راتلو هډو تابیانې کېږي یو څو ملګرو په ربابه مخته کړی یم او دا زه چې هر چا نه د هر داستان دلیل غواړم پلار مې پخوانه په کتابه مخته کړی یم او که سمندر راغی په جمع به دا ټول لاو کی بیا به څوک نه وایي چې سیلابه مخته کړی یم او کړه مې د غره په سوکانال خو اوبه مه بندوه کړه مې د غره په سوکانال خو اوبه مه بندوه مړه نو تا ولې ګلابه مخته کړی یم او د خپل ضمیر د ملنګۍ د کید معنا وباسم چې محبت پکې نوابه مخته کړی یم او اقبال تل د پرسوده نظام په ضد ولاړ یم د خپل مزاج د انقلابه مخته کړی یم ډېر ښه یار په ما مین دی خو د زړه نه لږ نری غوندې دی هغه اظهار قدرې هم نه کوي ګونګې غوندې دی او خپله ګډېږي هم او خپله ځان ته ډولم وهي خپله ګډېږي هم او خپله ځان ته ډولم وهي په دغه چم کې یو ډولمار دی لیونی غوندې دی ډېر ښه یار او تاسو ته هسې افلاطون د زمانې جوړ کړی تاسو ته هسې افلاطون د زمانې جوړ کړی ما ته معلوم دی چې سړی نه دی سړی غوندې دی او دومره ویریږي چې په غاړه کې تعویز ګرځوي خو په خبرو کې اقباله ملتانې غوندې دی ډېر ښه یار یو غزل لیږي چې هم راته لوی معلوم دي هم راته واړه معلوم دي ما ته په ګوته ګوته دې کلي کې غله معلوم دي ډېر ښه هم راته لوی معلوم دي هم راته واړه معلوم دي ما ته په ګوته ګوته دې کلي کې غله معلوم دي خو مجبوري ده څوک د یارې شونډې نه پرانیزي ګینې هر چا ته په بنا سترګو ړانده معلوم دي او دا چې ټوپک ګرنیټ خبرې کوي ما ته یې پلار معلوم دی تاسو ته یې څه معلوم دي دا چې ټوپک ګرنیټ خبرې کوي ما ته یې پلار معلوم دی تاسو ته یې څه معلوم دي او ما په نرتوب او تا په ناز او په ادا پریښي دي ما په نرتوب او تا په ناز او په ادا پریښي دي تا ته مې برید معلوم دي ما ته دې باڼه معلوم دي او یه سړو خامخا د کفر فتوې مه لګوئ خدای ته دا ټول خلک معلوم دی او ډېر ښه معلوم دي او ته لیونی وې تا به هر پښتون ګڼلو سره د دې چې پښتنو کې پښتانه معلوم دي او په پړه ولاړ دي څوک او څوک وړ دي خو جنګ نه کوي په پړه ولاړ دي څوک او څوک وړ دي خو جنګ نه کوي کلک راته هم معلوم دي هم راته پاسته معلوم دي او په دې کوټه کې یو سړی دی فیصلې خرڅوي سره د دې چې ورته ټول سړي خواره معلوم دي په دې کوټه کې یو سړی دی فیصلې خرڅوي سره د دې چې ورته ټول سړي خواره معلوم دي او بې خونده نه دي ناخوانده دي د اقبال ملګري بې خونده نه دي ناخوانده دي د اقبال ملګري دوی ته دا ځکه نه خواږه او نه تراخه معلوم او هم راته کلک معلوم دي هم راته پاسته معلوم دي